پښتو جالب معلوماتو چینل ته شرغلاست او وخت مو په خیر. ځان هر وخت او هر ځای په اصطلاح سیاسي مکوي چې هر خبره مو شمیرلې وي او هر حرکت مو حساب کړی وي. شوخ طبيعي او خندا د ژوند مالګه ده او ډیر وخت د مسولیت او دندې درون بار سپکوي. توماس هیریس په نامه لیکوال په خپل کتاب کې لیکلي، کله چې مې ګریچن زوی کوچنی و یو ورځ یې ډیره شوخي وکړه، راومینیو نصیحتونه مې ورته شروع کړل چې ګوره داسې مه کوه، نور خو دې لیونی کړم، نه پوهیږم څه درسره وکړم. ګریچن زوی مې راته ویل چې دا راسره وکړه چې ټینګه مو چوره نه واخله. نن مې هغه موضوع یاده نه ده چې په څه ورته غوسه وم، خو هغه مچو مې تر اوسه ښه یاده ده. درنو کتونکو، که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړی نه یې، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بیل آیکن در سره ولی، تر څو زموږ د هر نوې اپډیټ ویډیو تر تاسو پورې ورسیږي. او دا ویډیوګانې هم تر سره شیر کړئ، تر څو نور دوستان هم د دې جالب معلوماتو ویډیوګانو څخه برخمن شي. مننه.